تواي نسيم شا نسيم شا تواي خانة دي خراب شا خانة دي خراب شا نا أغا تا شا سبورت كوري أغا أفغانستان سبورت كوري سبورت كوري نسیم نسیم دوای خانه ده خراب شه او چې سمنم پاکستانیانو دا فالو کړی دا نو هغه ټولو ته زموږ د طرف نه دغه میسج دی چې تاسو به صحیح پښتانه نه کچره نن تاسو د پښتون په سر باندې ننګ او پښتون نه نسیم شاه شو کنه نسیم شاه یو پښتون دی سمنم چې پاکستانی هغه ته زموږ د طرف نه دغه یو ضروری میسج دی دا وردا د زیباګل بهوده الفاظ د نسیم شاه په اړه کې دا زیباګل کم قسم الفاظ دي دا سمنه زیاته د پاکستان نجلس کیږي حالانکه د پاکستان خلکو دې ته سمنه زیاته مینه محبت ورکړي سمنم چې د پاکستان خلکو دا سپورټ کړي دا او غی فالو کړي دا نو غی ته د میسج دي چې دا ان فالو کړي السلام علیکم ملګرو شیراز خان یما بیگا د پاکستان افغانستان چې کم میچ په هغه کې چې کم نسیم شاه یو خپل بیټینګ وکړو حالانکه هغه یو بالر دي دا اچا دا امید نو چې هغه بدون نه هسته بیټینګ کوي خو د زیباګل هغه خپل نیت او د افغانانو کم په ګراوند کې بیا پاکستانیانو باندې گزارونه کړې دي کرسی ماتې کړې دي سمنه زیات نقصان دي او چې سمنم پاکستانیانو دا فالو کړې ده نو هغه ټولو ته زموږ د طرف نه دغه میسج دي چې تاسو به صحیح پښتانه نه کچره نن تاسو د پښتون په سر باندې ننګ او پښتون نه نسیم شاه شو کنه نسیم شاه یو پښتون دي بل طرف ته تاسو وګورئ نو هغه دوم نه زیات نسیم شاه په باره کې لګیاري شعر دا نسیم شاه داسې کړې ده نسیم شاه یو ښه کارونه کوي نو راځو د زیباګل طرف ته چې په ټیک ټاک باندې سمنم خلکو دا فالو کړی ده نو ان فالو کې یا په انستګرام باندې سمنم دا خلکو فالو کړی ده نو ان فالو کې دا زمونږ په سر باندې دا چینن دا کمی مزي کې اونن چې دا په کوم غاړو کې ګرځي نو دا هرگز په خپل فال روز باندې نه ده تله بلکې دا ساسو او زمونږ ټولو سپورټ ته چې کوم کسانو دا فالو کړی ده نو زمما د ټولو پښتنو ته او ټولو هغه خلکو ته پیغام ده چې کوم کسانو دا فالو کړی ده دا مکمل ان فالو کې او چې سمنم بند کېږي نو ویډیو مخکې ضرور شریک کې او دا ان فالو کې کچره دا مونږ ان فالو نه کړو سبا بیا د پاکستان د بدنامولو لپاره لا خرص اقدامات او چتول شي نن چې د نسیم شاه په باره کې داسې قسمه الفاظ استعمالول نو د دې خبرې نه معلومیږي دا چې دا د نسیم شاه نه جلس کیږي بلکې دا د ټول پاکستان نه جلس کیږي او دا د ټول پښتنو نه جلس کیږي چې نور افغانانو سمنم هغه نقصان کړی دی او د پاکستان خلاف یې ردی بدی ویلی دي یا که تاسو اوله سوشل میډیا باندې یو الګ تیز ما ته د اغه نامه نه راځي خو دغه تصویر به تاسو سره زه شریک کړم دغه تصویر ما سره شته دا الګ چې کم دی د پاکستان چې کله میچ شروع کېدو هغه ټیم کې د پاکستان هلاب سوی وره پاکستان افغانستان ته سم نه زیاته مینه ورکړي ده په پاکستان کې سم افغانیان ډیر دي آیا تاسو چې تداسې لیدلې دي چې پاکستانو افغانیانو سره داسې سب بې عزتی کړې وي یا هغه د خپل ملک نو باسي زمون په پاکستان کې د دنیا چې کم ماجر دي کم چې د افغانیان دي نو هغه لګیا د خپل کاروبارونو کې الحمدلله پاکستان ته مینه ورکړي ده محبت ورکړي ده او خاص کر پښتنو هوله په انتخابي نو محبت ورکړي ده نو چې کم خلکو دا زیباګل فالو کړی دا نو مکمل ان فالو کې او ټولو هغه پښتنو ته میسج دی کچره تاسو نن د نسیم شاه په سر باندې پښتونه کا د یو خپل پښتون رو په سر باندې پښتونه کا نو بیا زموږ له دې پښتو اړو سم مطلب نشته چې هغه د نسیم شاه په باره کې دومره غلط الفاظ استعمالول او ویډیو مخکې ضرور شریک کړئ ډیره زیاته مننه د ویډیو کتلو والسلام